نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله الله هو الغني الحميد صدق الله العظيم سورة فاطر دویشتم پارا پنزلسم نمبر آیت فمکی آیتن کی دا مشرکانو کافرانو قباحتن بیان شو فدی آیتن کی ہم دا مشرکانو قباحتن بیانی اللہ پاک فرمائی اے خلق تاسو ټول محتاج او زه محتاج نه یم په هر حالت کې تاسو ماته محتاج زبی پروایم زما صفتن کی استائل شویم ستاسو تا زما اس قسم ضرورت نشت تاسو محتاج او زبنی بی اللہ جل شانہ فرمائی چی دا قیامت دا سے سخت و رزنا کہ انسان سر درن بوجوی دا گناہنو او دے چاہت آوازو کی چی دا بوج را سر لگواخلا حصوک دا سر دا بوج دا گناہنو نشس پکولی کاغا کس چاہتا چا آواز کے نزدی رشتہ دار ولی نبی ہر انسان بخبل پیٹی او بوجھ زان سر اچت کری رسول انشاءاللہ راش احادیث مبارکو کہ ہم منگا تاس قولی دلی دی کہ دا قیامت پورت با یو رشتہ دار دا بل رشتہ دار نا تختی دا نیکی مختلو پا وقت با قیامت کی بسوک چال نیکی نشی ورکو قیامت کے بسوک دا چاند گناہ نشی اغتی چی آغا سر بوجھ سپکی یا اللہ جل شانہ فرمائی چی چاہ دنیا کے زان پاک کو دا کفر شرک و گناہن نا نفیدے خبلگ نقصان دا کافر او دا گمراہ انسان ہم خبل دی او دا نیک انسان دا نیکی پیدا ہم دا دا ماتے پیدا رشتہ پیدا خبل زان او دا عقل مندی دا چی انسان پل پیدا حاصل ہے پیدا دا اللہ پاک پا دن کی او پا ہدایت بی اللہ پاک دا مومن او دا کافر فرق ذکر کے مومن پشان دا بینا دی چی نظر یہ کار کے او کافر پشان دا لن دی چی نظر یہ کار میں مومن پشان دا رنا دی او کافر پشان دا تیاری دی مومن پشان دا سوری دی او کافر پشان دا گرمی دی مومن پشان دا جوندی دی او کافر پشان دا مڑی دی پدی مڑی او جوندی پدی لن او بینا کی چی سنگا فرق دی دغرنگی فرق پا مومن او پا کافر کی یعنی دا پہی صورت نیوزے کی دا مومن زی جنت دا او دا کافر زی جہنم دی آخرت کم یوزے او پا دنیا کی ہم دا دی جن جدا بی اللہ جل شانہو نبی علیہ السلام تا فرمائی دا کافران پشان دا مڑو دی استاد دن نا پیدا نا استاد نصیحت نا پیدا نا استاد نصیحت نا پیدا اغا خلق اقلی چی اغا پشان دا جوندوی جوندی پشان مومنان او دا مڑی پشان کافران دانا چی کافر اورینا محکمونگا تاسو سبب کے ویلی چی کافر مثال دا مڑی دی نو که مڑی تا دیرم نصیحت کو که داغ دا نصیحت زی تیر شوی دی نو کافر تا دیرم نصیحت کے سنگ چی دا مڑی دا قبر والا دستا دا نصیحت نا فیدہ ناخلی دا قرنگی دا کافر ہم فیدہ ناخلی اور دل کئی کافرانو دماغ ٹک سترگو وگونو حواس بلکل ٹک ٹاک لیکن پیدے نا خستر مومن پید اخلی دا جوندی او دا اوریدن کے پشان او کافر پشان دا مڑی پا پیدا نا اخستر او بی اللہ پاک نبی علیہ السلام لتسلی ورکی
کستا دا کافران دا مکی مشرکان دی تکذیب کئی پا دی خفکی گما ستانا اولان دی نور پیغمبران ناغلی دا غیم تکذیب شویو اغیم پیغمبران تا کتابون ملو شوی لیکن قومون ورسر نو منلی دقرن کی تاثرم دا کافران نمانی خفکی گما زما سے سنگ پخوانو کافران تا عذابو دقرن پا دی کافران تا ہمو عذاب ورد بیاد اللہ جل شانہ دا وحدانیت دلائل بیانی اللہ فرمائی اسمان طرف نظر بنازل پدی اوبو باندی مختلف قسم میں وجاتے مختلف رنگن والا رازرون داد اللہ دا یوالی نقد اوبو یو قسم دا او پزمک باندی بوٹی مختلف قسم زرغنیگی رنگن مختلف وندن مختلف شکل صورت مختلف داد اللہ دا یوالی نقد بیا پدی غرون کی لاری ندا باز لاری سپینی لری نخکار باز لاری سریوی سمکی سروی او باز لاری داسی چیغت کی دوری دام دا اللہ نظام سمکی یودا انور پی یودی اسپگمے پی یودا لیکن دا غیبا وجود پس غرون کی لاری پسمک باندی لاری دا دی رنگون مختلف دا دا یو اللہ دا یوالی نخد منگو تاسو گلو یوی کارخانے نے یو قسم سی سوز لیکن دا اللہ پاک دا دنیا کارخانہ چے سنگ اللہ بواری اگر رنگ تیوزی رنگ بدلی اگر جنور سپگمے اوبوز مکہ تولر سب یو شانی اشیاء مختلف کی داولی ذکر اللہ پاک قدرت دی بیا اللہ جل شانہ فرمائی دی انسانانو تو پدی کی رنگون مختلف زناور تو گوری دا دی رنگون مختلف تو دا دی سجن دا رنگون مختلف پیدا کرن کے ذات دا دا یو اللہ پاک قدرت دی دا دا بل چار طاقت نہیں تاسو گوری انسانان بازی سری بازی سپینی بازی توری بازی غنم رنگی مختلف رنگونا دا دا اللہ پاک دا یو والی نقل دا رنگ زناور دی تو تچ گوری رنگونا بیم اونش میرے چی دی لو ستم رنگ نمور تاسی رنگونا اللہ پاک پیدا کرد دا غد یوالی نخا او بیا اللہ پاک فرمائی فاقبل طول بندگانو کے چه زمان دیر یریگی اغا علماء دی ذکر علماء دا اللہ ذات دا اللہ قدرت دا اللہ عذابون دا اللہ نعمتون بیجنی دا اللہ خاص بندگان دا اللہ پاک نے یریگی دیر ذکر اللہ دل شانو ببارک دی تا علم یا اللہ پاک دا مومنان صفتون بیانی چه مومنان با دا قرآن تلاوت کئی منزون با کئی صدقی باور کئی او دی با دا آخرت مبارک کے دا دا سی امید دا تجارت ساتی چه اغا با ختمی دن کی دی اغا با سراسر دا گٹی وی بیا اللہ جل شانہو دا قرآن کریم صداقت بیانی دا مومنانو سوک چه دا قرآن کریم نفیدہ اخلی دا غی حالات بیانی بعض مومنان داسی دی چاگی پخپل زان ظلم کی عبادات کی کمی کو تاہی کی بعض مومنان داسی چاگی بیان روی کی او بعض داسی چاگی پنے کے دیر اڑان دیوالے کی سرد دی چھ مسلمانان بیاد دی مومنان انجام و نتیجہ اللہ پاک دا جنت نعمتون ذکر کی بیاد چھ دا مومنان جنت تلاشی دی بل اللہ پاک شکریہ ادا کی یا اللہ پاک استازاد دا پاک شکر دی منگ دا دلوی غم نخلاص کو مومن بد اللہ حمد و ثنا بیان او دیوی چی اللہ دا سی زیتا دی راوستو چی دل تنستڑی والشتا او نپدی کسا مشقت و تکلیف شتا نا خمم دلوی تکلیف نرا اخلاص و جنت تران اللہ نے من کو تاستا نصیب کی کافران بجہنم تلاش دی جہنم کی ودا کافران بسخت مصیبت کی وہ نبا ملکی گی چی دا تکلیف نخلاص سی او نو بتی تکلیف لری کی گی چی راحت ورطا ملوشی نو پدی وقت بدا کافران چغی شروع یا اللہ پاک منگ دا دی جہنم نا اباسا دنیا تا مولے منگ با ایمان نو او منگ با نیک اعمال اکو منگ با دا سے کارون بیان نکو سنگ مچی کرو فرشتے بہت جواب ورکن اللہ پاک دا طرفنا ولی تاستا دنیا کی ما جن نو در کر عمر میں نو در کڑی التم ایمان ولی نہ رہو التم نیکے ولی نہ کولی ولی تاستا دنیا کے پیغمبران زمان دن نو رسولی
د پیغمبر وارثانو تاسو ته زما دین نو رسولې اوس تاسو دپاره واپس کېدل نشته همدا ځای دی اوس به تاسو د عذاب څه کوي هېڅ قسم مددګار ستاسو دپاره دلته نشته نو په قیامت کې به دا کافران چغې وهي اگر چې نن په دنیا کې کافران خوشحاله لیکن په جنت کې به مؤمنان بیا خوشحاله نو الله جل شانه فرمایي یا ایها الناس خلق انتم الفقراء الى الله تاسو محتاج الله پاک ته والله هو الغني الحميد والله پاک بے پروا د استایل شوی ذات دی یشاء یذهبکم ک الله پاک غواړي تاسو به ختم کی ویاتی بخلق جدید او نور خلق به پیدا کې نوی وما ذلك على الله بعزيز اذا کار الله پاک تگران ولا تزر وازره وزر اخرى او نشی اجتول اجتون کی بوج ڈبل وان تدعو مثقلة کچر رأوبلی او درن و بوج والا بندا الى حمل اخبل بوج تا چدا بوج ران واخلی لا يحمل منه شيء اس قسم بوج اجت نکڑی شی ددنا ولو كان ذا قرب اگر کدا کسد خاص نزدې رشتہ دار ولنی دی چې دعوت ورکی انما تنذر الذين يخشون ربهم یقینا تیروی کسان چې یریږي د خپل رب نه بالغیب بغیب باندې واقاموا الصلاة دی قائم بمنزنا ومن تزکو چاچه ځان پاک ایمان یې راوړو فانما يتزکى لنفسه پس یقینا دی ځان پاکی د خپل ځان د پیدي د پاره وإلى الله المصير وخاص الله پاک طرف ته واپس دا وما يستوي الأعمى والبصير ندي برابر ړوند او بینا ولا الظلمات ولا النور او ندي برابر کفر او رڼا تیاری او رڼا ولا الظل ولا الحرور او ندي برابر سور او ګرمي وما يستوي الأحياء ولا الأموات او ندي برابر ژوند او نمړو ان الله يسمع من يشاء الله پاک اور اول کی چاته چلا پاک او ور ہدایت ور کوي وما انت بمسمع من في القبور او دني اورون کی هغه چاته چې څوک په قبرونو کې دي چې استاد اورې دون پیدا واخلي قبول کی مراد کافران ان انت الا نذير نه پیغمبر علیہ السلام مگر يرون کے ذات ان ارسلناک بالحق بشيرا ونذيرا یقینا منتلگلی په حق دین با قران کریم باندې زیر ورکون کی نیکانو تو ير ورکون کے کافرانو تا وان من امه الا خلا فيها نذير او ندی تیر شي صدا سے امت مگر تیر شي پای کی رون کے پیغمبر وان یکذبوک چردا کافران دیستا تکذیب کوي فقد كذب الذين من قبلهم نو پتا کې سره تکذیب کړي کافران چوڑان دي ددوینو جاتم رسولهم بالبينات راغل وقت پیغمبران د دې په واضح معجزو باندې او به زبر په صحیفو باندې او بالکتاب المنیر او په کتاب واضح باندې ناغي صبر کړو تم صبر کوا اما قصد الذين كفروا بیا ما ان والکافران فكيف كان نکیر بسنگو زمان ولغیل عذاب باندې الم ترى تنبوري ان الله بشك الله پاک انزل من السماء ماء نازل د اسمان طرف نوبو فاخرجنا به ثمرات اسمنگو باسو بدیو بو باندې میوي مختلفا الوانها چې مختلف فی داغی رنگنا ومن الجبال جدد او بغرون کلاری دی بیزن سپینی دی وحمر نوسری دی مختلف الوانا مختلف دی داغی رنگنا وغرابی مسود و صفک تکی توری دی ومن الناس او باز دا خلقنا والدواب و دا زناورنا والانعام والدواب و دا چارپایان والانعام و دا سارونا مختلف الوان و مختلف دی داغی رنگنا كذلك هم دارنگ انما يخشى الله من عباد العلماء یریگی دا اللہ پاک ردما پا بندگانو کی پا بندگانو دا اللہ کی علماء ان اللہ عزیز غفور بھی شک اللہ پاک غالب و بکن کے ذات دی ان الذين يتلون كتاب الله بشکا کسان چغی لولید اللہ پاک کتاب قرآن کریم تلاوت کبھی واقام الصلاة دی قائم بمنزنا وانفقو دی خرج کبھی مما دا غمالنا رزقنام چی دی تم ورکڑی دی سرن پا پٹا باندی خرج کبھی دا اللہ پاک پلا رکی وعلانیتنو پخکار باندی خرج کبھی یرجون دی امید ساکی دا اللہ پاک نا تجارت اندادا سے تجارت لن تبور چاگئی حس کلن حالاکی لیوفی اجورم بدبور کی دپارا دی چه بدبور کی اللہ پاک دی تارا دی دا ثوابنو ویزیدم من فضل اللہ پاک بزیاد کر دی دپارا خپل فضل ان
انه غفور شکور بشک اللہ پاک بخون کی قدردان دی والذی اوحینا الیک من الكتاب او هغه کتاب چې موږ یې وحی کو تا تا یا والذی هغه کتاب اوحینا الیک چې موږ وحی کو دا غي تا تا من الكتاب چې کتاب دی قران دی والحق دا کتاب دی مصدقا لما بین یدیه دا تصدیق کون کې دا کتابونو چې دین وړاندې دي ان الله بعباده لخبير بصير بشک الله پاک خپل بندگانو باندې خامخا خبردار او لیدونکی ذات دی ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بیا من ورکړ من وارثان کړ دا کتاب د دې کتاب قران مجید هغه خلق اصطفینا من عبادنا چې من ورکړ خپل بندگان نه چې هغه ستا امت دي فمنهم پس باز استا په امت کې ظالم لنفسي ظلم کوونکی په خپل ځان باندې چې ګناهونه کوي ومنهم مقتصد او باز د دوی کې میان رب اعتدال والدي ومنهم سابق بالخيرات باذن الله او باز په کې وړاندې کېدونکي دي د نیکه په کارونو کې د الله پاک په حکم باندې ذلك هو الفضل الكبير دا خدال بي فضل الله پاک دي جنات عدن يدخلونها جنت دامي شوال دي بداخلي دا مؤمنان دي جنت تا يحلون فيها من اساور اجول بشي دي تپدي جنت کې د بنگړونا من ذهب د سرو زرو د جنت سرو زرو بنگړي دا بجنت کې حسن وي دا بجائز وي په دنیا کې د نارینو د پاره بنگړي اجول ناجائز دي ولؤلؤا من ذهب د سرو زرو ولؤلؤا او د ملغلرو ولباسهم فيها حرير او جامي بددي جنتيانو پدي جنت کې ریخم وي په دنیا کې ریخم جامي استعمال ول نار او په آخرت کې بنعمت وي وقالوا الحمد لله الذي او وي بدا جنتيان ټول صفاتونه خاص الله پاک غزاد د پاره دي اذهب عنا الحزن چلری کو ختم کو زمن غم د دنیا او د قبر ان ربنا لغفور شکور یقینا زمن رب خامخا بخون کې قدردان دي الذي الله پاک غزاد دي احلنا دار المقامه من فضل جنازل یکلو منګه کودا می شوال د خپل فضل باندې جنت تا لا يمسنا فيها نصب چنرسیږي مونږ ته په دې جنت کې تکلیفونه ولا يمسنا فيها لغوب او نرسیږي مونږ ته په دې جنت کې ستړیواله والذین كفروا لهم نار جهنم او کسان چې کافران دي ودی د پار اور د جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا پدی باندې فیصله نکېږي چې دوی د مړ شي د مرګ فیصله پنه کېږي ولا يخفف عنهم من عذابها او نبس بکوالی کیږي د دوی نه د عذاب د دې جهنم نه کذالکم دارنګ نجزی کل کفور منګو بدور کو هر یو کافر تا وهم یسترخون فیها او دا جهنميان کافران بچي وਹੀ پدی جهنم کې او دوی بوای ربنا اخرجنا یا الله پاک تم را وباسد دې جهنم نا نعمل صالحا من ایمان نوړو عمل بو کدنه کې غیر الذي كنا نعمل الا ودا عمل نچم وړاندې کړي اولم نعمركم جواب وته شاید تاسو عمر نو در کړي ما يتذكر فيه من تذكر هغه عمر چې نصیحت حاصلې پای کې اسو چې نصیحت حاصلوي وجاءكم النذير او راغلی تاسو زما طرف نه يرون کې قران کریم در تراغلو عقل می در کړو پیغمبر در تراغلو تاسو بګیرو پسرونو کې سپین وخت ملو وخت می پیدا کړو پای سره تاسو عبرت حاصل کړ ایمان به مروړو فذوقوا پستاسو سقید عذاب فما للظالمین من نصير پس نبوی د ظالمان د پاره هیڅ قسم مددگار په آخرت کې واقع